څوک دروازه ټکوي. Someone is knocking at the door. یو څوک دروازه ټکوي. Someone is knocking at the door. آیا څوک ما سره مرسته کولی شي؟ Can anyone help me? Can anyone help me? هیڅوک مېلمستیا ته را نغلو. Nobody came to the party. Nobody came to the party. سلامونه دوستانو، زمونږ د نن درس دی Indefinite Pronouns، نامعین ضمیرونه. دا څه شی دي؟ دا مونږ له تعریف سره ډیر په اسانۍ سره پیژنو یا زده کوو. تاسو ویډیو تر اخره وګورئ. که چیرې داسې وي دوستانو تاسو زموږ چینل کې نوي یاست، چینل د سره لایک، سبسکرایب او شیر کړئ. Indefinite pronouns، نامعین ضمیرونه. refer to non-specific persons or things. د هغه ضمیرونه یعنی indefinite pronoun د هغه ضمیر دی چې یو خاص کس، شی یا ځای ته اشاره نه کوي. refer to non-specific persons or things. د هغه ضمیر دی د indefinite pronoun چې یو خاص کس، شی او ځای ته اشاره نه کوي. دې ته مونږه indefinite pronoun یا نامعین ضمیرونه وایو. دلته دوستانو له مونږه سره English everyone, someone, nobody, anything, everything دا ټول دوستانو له مونږه سره indefinite pronoun دی. یو خاص شی، یو خاص ځای، یو خاص شخص، یو خاص کس ته اشاره نه کوي. everyone, someone, nobody, anything, everything یعنی everyone هر څوک، someone یو څوک، nobody هیڅوک نه، anything هر څه، هیڅ شی، everything هر څه. اوس زو مثالو ته examples او د پښتو مثالو ته لکه څنګه everyone is happy today. په دې کې له مونږه سره indefinite pronoun دی دوستانو. everyone is happy today. نن هر څوک خوشحاله دی. په دې کې له مونږه سره everyone چې څو هغه له مونږه سره indefinite pronoun دی. someone knocked at the door. یو چا دروازه وټکوله. someone له مونږه سره indefinite pronoun دی. nobody came to the party. nobody came to the party. هیڅوک مېلمستیا ته را نغی. nobody چې څو له مونږه سره indefinite pronoun دی. یو خاص شي ته، یو خاص کس ته اشاره نه کوي. I didn't eat anything. ما هیڅ شی ونه خوړل. anything یعنی دوستانو داسې یو خاص شي ته اشاره نه کوي. anything یعنی ما هیڅ شی ونه خوړل. everything is ready. هر څه تیار دی. everything له مونږه سره indefinite pronoun دی. everything is ready. هر څه تیار دی. everything چې څو له مونږه سره indefinite pronoun دی. نو دوستانو دا زموږ د نن ورځې درس